خدایا پاکه ویم یو خو د دې ښځې نه مې دونه نه پوښتې که نه چې په شلو جاخو کې ورته نه کړې ما د خدای خاطر وکړه سړیه بس دی به موږ خو هغه وخت اوس تېر دی که نه لکه خبره مې واوره ویم دا هلک دې ما ته ووي او تا ته مې ووي ویل دا خو دې پلمان ښایسته که دا راته ووایه که نه چې واده یې شوي دی که نه نه واده خو مې نه دی شوی بس اوس یې خوند وکړو ویم پرې خوښ یې که نه چې ما سره واده وکړي دا خو ډېره ښه ده ځکه چې زه هم پېغله شوې یم ښه د کوم ځای ده خیره زه د دې بره چم یم ښه د بره چم یې بس خوند به وکړي دا نوم دې څه دی نوم مې سبا دی ونیا ماما چې داسې کېدل ته پکه خلخته شي هر ځای کې به راغېږي خیر خو دې کوي ماما جي دا څوک ته وایي دا یې بر کړي ده که نه لار ته کړکه شوې نو مې لار مې ورته لکه خوله نو خلک لار په پټو کې کوي په لارو کې ورته ښیي ته خو په پټو کې ودرولې او لارې ورته ښې یا پکه خلخته شي خو دا لار ده که دا پټي او دا لار ده وایم زه م او ترور ته مې وایم نه ګورې داسې ولې ګورې قسم په خدای که نه چې ګورې غوږونه به راباندې بیا نیولي بس ستا د ترور خاوند دی وایي دا د ما د ترور خاوند دی دروغ چې ما دا واده نه دی کړی نو بس اوس سموسه که نه وایم ماما جي نه وایم خو هله در به کوم ځه نه اوسه یعنې څه ده که دا د ځه وایم ماما جي ګورې در کوم که نه خدایا پاکه په قهر مې سر دی دا څه وکړه دا سړی لیونی رمازغي کار نه کوي همدا ته ښایي که نه چې ما ته بیا کور وښایي چې رشته در ولیږم ښه زه به په تمه یم ګورې او یې خامخا بس زه په مخه یې ښه زه صحیح ته زه لاړم السلام علیکم پاکه ما ته اظهار کړي چې اړیکې راته ووي که نه نو په ایمان چې به ځوان یم غرق یې کړه په دې دادا دی چاله ورکړې وه چې ورته ګورم باجه ښکاري او چې بیا پې سترګې راټینګې که باسې شپېلۍ هغه شپېلۍ خلک یې چې مخې ته ناره چې خوري نو غونډې لاړې را روانې یجینېږي دادا ستړی مه شي په خیره دې بچي څنګه یې ښې څوکه دي کور ته خیر دی او ته څنګه یې شکر دی بس خیر مه دادا هغه سړی څه شو سړی له خو مې راغوښتې دې خبرې له مې راغوښتې نن به سپیناوالی کو نو ولې تا ته دلته کارېږي څه کارېږي یو ډب د ځمکې دی او بل زما دی په کلاره کې نشم کېناستی کله په انګولي کې خبرې کوي کله په لوښو لرګو کې خبرې کوي چې بانه راته جوړوي او ما دې ته کوي ستا ځل راته یادوي د دادا ځل دې ولګه د دادا سړی دونه کمزوری نه دي زما نوم پورډل خان دی پورډل خان او دا نه دي دا لشمک په دلته په دې خط کې نن راکړه دې د خدای راوړي رای کاږه دقې له مې راغوښتې وې مشه را اوس پې پته لګي ځه غلی چې زړه پې ونه سېږي وایي السلام علیکم وعلیکم سلام کېنه هلته ستړي مه شي کومه ولې ستړي مه شي سړي نه ما چې تا له دا چمن ګل درکړي ده نو د دې دپاره مې درکړي ده چې دلته به سهار او ماښام ته به یې وخې داسې کار سخر به خفه کېږم چې وتم چې پخه کړه ویل دا وختي دی چې وتم ډوډۍ پخه کړه ویل دا وختي دی بس زه پیسې مې سره ونه منم نه دا چې سهار او ماښام د چیو خپل ټیم دي ستا د نواز شریف خو نه دي چې تا له به سهار او ماښام چی پخه دا پې او دا چې زه ورته وزیر کړم لیکه ستاسو کار دی مار دې مارو مړېږي نه کو خاورې ورکې مړېږي نه نرۍ به ښکاري او نور یې هلته تېر کړه دا ته د خو خبره کې زما دا لور چې وه که نه دا سپوږمۍ وه د دې مخ نه دې وله څه وکړو ټوقه دې جوړه کړه دوه بسیره غوښه راوړم چې اوس نه خوري نو زیږي مو وایم دادا غوښه مې په سترګو نه ده لیدلې دادا دروغ وایي دا غزني ته پوسوکه شاګورینه ما ته پته ده د ګوپیانو پنډیان وغپه وښیي زما لور دې تبه وبرباده کړه تبه وبرباده یا مې ښه خفه کېږم ته زما کور جوړې او کورانې بس روانو مېنو خو ودانو هم دې نو دی په خپله ورانوي د بله ټیک لیدلې د ما تبانې جوړوي دادا ویمه لورانګې بېغمه شه بله بلانه په دوربین کې د دې کونټې په دې سوکه دله داسې پېمه ومه چې لکه د چینجخې د چپلې ته مه کوه زما دې ته پوسته ایستلې الله دې ډوله کوي
کې ته پوزې نشته بابا ټیک ده ډېرې خبرې مه کوئ زه خو دې درګوان زما خان چې مې ټول کې چې به ځي څنګه چې مې پوښتا د نن نه پس توبه وباسه چې زما لور ته به روانې نه دی کینې په خدای باور وکړ چې پانسي ګونګې پړې ته مشر نه کوې یو پیمای ته مې راښکلي خبرې راشه چې اوس ته دې ځمکه کې منډمه او که نه منډمه سړی یو کومه خبره بس پلار کېږه بس اوس به دې نیغ کړم بودې تماشه کوه که بیا درته قال شو ما ته وایه کېده دادا لږ فیچر دې مه خېږوه دادا قصیدې زه بیا خوښ شمه دا څو مې دې پیشوګانو دې سپوته بنده کړې وي که نه دې خو یو خو یې مړه چولي به داسې به کې رواني او داسې رواني موټروې ته یې کړی زموږ د کور نه اوس ورته بنده شومه چې بیا یې کولې ودکي دې که خاطر سړیتوب نشته دی زه ناوز شاګوري بابا ته دې خوړه اما دا څه وایه که نه چې ستا عمر څونه دی زما 15 15 کاله زما عمر څونه دی 10 کاله اوس چې زما 10 کاله شو ستا 15 کاله شو نو زما ستا کې د نیم په نیمه ګیپ دی دا ته کاکا ماما نه یادېږي چې ماتې وې کا کېږي ښه ستا کاکا که نو خلک داسې نه وایي که نه ګوره بچې که نه خو دا ته څه له راغلی یو لس روپوله راغلی لس روپوله راغلي یاره بچې درکړې وم خو ماتې به راسره نه وي نو نشته نشته خبر نه شي ښه یو خبره درته کومه دا داړې ډېرې غټې دي زما داړې غټې دي دا ښه ګوره خپله یې کوم دی پنجاخي خوله کې نیولې دي اما ته ستا داړې غټې ځه څه کوې خدای دې ښه بنیاد وباسه ماته بېچارې دې غټې ټوله مې بنده کړې بل کار کومه یا خدایه پاکه چې په کومه ودې دی دومره پښتو خو ته چېرته نه ده کړې ناسته ویلي او ولاړې ته په کومه تللی وې ویلي داسې ووتم بار که نه ښه چکرې مې وویل راغلې ما دا خوله لږه خوا که خوله خوا که ته وایې ګنې مږه پکې مړه ده ویلي چې په کله پیشوګانې هغه سپي راتله که نه هغه سوړه مکمل بنده که ټانټې یې پکې ولګولې ښه دې وکړه یو تار به دې چې تاو کړی وې او کرنټ به دې ورکړی وې چې ټول یې چپال کړی ښه ویلي ما زه وایي دادا څه شو دادا نیکه دې راغلی و او د هغه نه د اغوستې جامې ویستې داسې بېګته کو داسې سپکه بڼې کو او هغه چې مرور شوی او په ور وتې سهار شو دا د ماښام شو پیدا نه شو دادا جامې چې ولې تا چېرته داسې لیدلی او یو د غاښونو له ژبه مه واروړه بار بار اوس داسې دي چې لس کاله بعد به دې څه جوړېږي ویلي ته ما څه مینه که نه کړې که نه مینه درته کومه خو چې درته وګورم نو بیا د شپې یېرېږم ویم خدایه پاکه دا څه بلا ده واده بیبي زه د کار مال یم په وخت واده وکړم وخت را باندې واوړي چا پسې واده پلار دی د واده نه منډې وایي نو چې دا ته به څه کې زه منډې نه وم زه به ولې راځم ته پرېږده دا خبرې ماله چې چې د خدای زخر که هغه پلار پسې دې وځه څه شو زه اوس نه ځم دا د کار که معلوم دی چې را کړم بیا به چې دې نه در کومه خو ګوره چې بیا ورپسې ځي خوځې او که نه چېرته مړ نه شي د پاسه باران دی د جړۍ ملخ دی داسې به پروت وي کوږ ووږ بیا به ورته څه کوو د باران کې بختور دي کې چې کوم دی لکه مطلب خلک نه مري نیکمله ښه ده صحیح ده زه لچې رالم ته کښېنه دادا ته خو بار وچې ښه چکر دي والي خو چې کله زموږ ګړه سقاط شو او بیبي هغه سپلې وایي دادا کوم خبرې مخبرو کې ګرځې ته ماته وایي ته څه کوې زه څه کوم زه خو دا تپوس درنه کوم که نه زه خو تا پسې ګرځېدم نیکه دادا ته څه وې ویم بس نیکه نه پیدا نن د پسته کو دې ما که راغی که نه نو په ایمان چې دا نیکه راوجنم الا نیکه راوجنې بیبي وایي کور ته راشه کور ته نه ځم چې دویم واده مې نه کړی که نه نو پته ورته ولګي چې زه څوک یم الا دادا ته شرمېږم نو چې زلمي زوی دل ړومبنې وکړه نو بیا چې کوم ځان له کوه که نه ویم چې ځان له وکړم بیا به تا له وکړم بس چې ما یې نه کوې که نه نیکه دادا خو ستاسې کف نه ګوري او ما نه پسې مشین در نه وړو که نه نو ته به وګورې ښځه و چې د جینۍ خوښ کړې ده جینۍ ما لیدلې ده داسې خبر یې همدغه ځای کې یو یتیمه جینۍ ده
او بس یو ماما دی په کور کې داسې او ورکوي نه نو مور پلار یې مړه دي وی مور پلار یې مړه دي خپل ماما سره اوسېږي او واده خاص هم کوي که نه ظالمانانو یتیمه ده وی کې نو ثواب به مو شي دا کوم ځای کې دی دا دغه مخامخ کوڅې دي کومه کوڅه خوله مې راغلې واره یاره نو تا په خولې کې د ګنو غاښې نیولې دغه مخامخ کوڅې لیدلې دغه د چې وردن نه شي که نه نو د خیله استبا ګورې مخامخ کور دی په یاره دا خو جنتیکه ویم دا ثواب کار زوی راځه زه به کوم یاره بس تی وکړه خو راځه ویم ورځې فکر نه یاره منم زه لمه زه به کوم ځای کې چې موږ سره تاسو ځای که نه زه زما ځای ته ځینه موږ پرېږده راځه که ځای که نه نو جینۍ مې راته وخوله ورځی نه ده خو د مسلمانه غم مه کوه خورجي هلک مې لېږلی څو به رښتې له راشي السلام علیکم السلام علیکم جی نکاح خواست ماما جي موږ ډېر راغلي یو که نه تاسو څوک رالېږلي وي زما خورزه ده ویزې ورکومه که نه او فی سبیل الله ورکومه ښه نو بس موږ نکاح خوان راغوستي دي چې دا نکاح وتړو زوی لږه وګوره زما نکاح وتړي خو څه دهیج وهیج خو منالې نه نه هېڅ هم نه فی سبیل الله مخې وګوره ګوره دا مخې وګوره ګورم زما یو شرط دی نکاح نه مخکې ویلی وګورم که نه ونې وګوره دادا زه بله کوم ته نکاح وتړه ښه بس زه به نکاح وتړم یاره زویه زما خو بس خوښه نه شوه که نه نو زه یم بس خوند نه کوي زه به یې وکړم هایده لر بچیه یو زه به وکړم والله زه به یې وکړم بس نکاح ولې څوک وتړي زویه ته ولې نکاح وتړه بس والله چې سم د ثواب کار به وکړي دا دې څه دې خوښه که نه ته دې مین ته ته به راشه تو سره ته شه ته دلته راځه سپرو نه رشته دا خو مسقر نه دی که نه دا زما څه بلا بس قرض یې کېږي که نه فضل مولا چې دا جینۍ په نوم ده پتاسه ده د دې ماما دقه یوه خورزه ده تا ته قبوله ده زما قبول ده ګل مولا دې خوښ بس پتاسې تا ته فضل مولا قبول دی بس مبارک چې نکاح وشوه غالي نقاب یې اوچت که ونې اوچتوم زما خو ته ډېره تادي وه اوس راته کړېږئ دا دې کور ودانې شوه غر کم کړم